د کلاس 9 انګلیش دی او اولنی سبق نوم دی سره Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, the model of tolerance. Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam rawadari ka namuna. O you who have believed, seek help through patience and prayer. ए ईमान वालो, सबर और नमाज के जरिए अल्लाह से मदद मांगो, बेशक अल्लाह सबर करने वालों के साथ है. پدې کې موږ سره د درې ورډز چې کوم دي دا استعمال شوي دي. یو پکې موږ سره دی بلیو، د بلیو معنی دا یقین کرنا، او د دې سیکنډ فارم موږ سره دی بلیوډ، سیکنډ فارم موږ سره بلیوډ دی او تھرډ فارم موږ سره بلیوډ دی. بل ورب موږ سره استعمال شوی دی سیک، او تھرډ او سیکنډ فارم دا دواړه یو شان دي. نو سیک او سیک او د دې معنی دا تلاش کرنا. بل ور موږ سره استعمال شوی دی هیلپ، د دې معنی دا مدد کرنا، او سیکنډ فارم موږ سره دی هیلپ، او تھرډ فارم موږ سره هیلپ دی. هر هغه وربس چې د هغې سره په سیکنډ او تھرډ فارم کې موږ سره د ای ډي یا موږ د ډي اضافه کوو نو هغې ته موږ ریګولر ورب ویو، او هر هغه وربس چې د هغې سره موږ د ډي یا د ای ډي اضافه نه کوو نو هغې ته موږ ایرریګولر ورب ویو. دا خبره به ځان سره یاد ساتل پکار دي. موږ سره نیکسٹ سینټنس دی by tolerance we mean a fair and objective attitude towards those whose lifestyle is differs from ours. رواداری یا برداشت سے مراد ہے عمدہ اور بامقصد رویہ ان لوگوں کے ساتھ جن کی طرز زندگی ہم سے مختلف ہے. پدې کې موږ سره ګران ټکي چې کوم استعمال شوي دي، ګران ورډز چې موږ سره کوم استعمال شوي دي، په هغې کې موږ سره یو پکې موږ سره دی ټالرنس چې د دې معنی ده رواداري، برداشت. د دواړه معنی صحیح دي. هر یو معنی چې موږ کوو مین معنی ده مطلب یا مراد، د فیر معنی ده عمده یا صاف، ابجیکټیو معنی ده مقصد، ایټیټیوډ معنی ده رویه، لایف سټایل معنی ده طرزی زندگی، ډیفر معنی ده مختلف. نیکسٹ سینٹنس دے ہوں سرا ٹالرنس از دی ورچو، برداشت ایک نیکی ہے. which enables a person to forbear the attitude, negative remarks and action with patience and calmness. دغه ګران ټکو معنی چې کوم دي هغه ما په دې سینټنس کې پکې لیکل دي چې د پرسن معنی دا شخص، فوربیر معنی دا برداشت یا تحمل، د ایټیټیوډ معنی دا رویه، نیگیټیو معنی دا نفی یا منفی، او ریمارکس معنی دا تبصرے، ایکشن معنی دا کردار، د پیشنس معنی دا صبر یا تحمل، او کامنس معنی دا خاموشی سے. پدې دا ورډ چې کوم دی دا موږ کامنس ویو، پدې کې دا ال سایلنټ دی. کله چې د ا او د کې په منځ کې الا شي یا د ا او د ام په منځ کې الا شي نو هغه ال به سایلنټ دی، هغه به موږ نه ویو. نو د دې ترجمه یې داسې ده جو انسان کو اس قابل بناتا ہے کہ کسی شخص کا رویہ. کله چې په دې پیرنټس کې دا یو ورډ چې کوم دی هغه موږ دا کړی نو د هغې مطلب دغه وضاحت لپاره راځي. نور د دې داسې خاص اهمیت نه وي، خو دغه د وضاحت لپاره راځي. نو د دې معنی به موږ داسې کوو جو انسان کو اس قابل بناتا ہے کہ किसी शख्स का रवैया मनफी तबसरे और किरदार अफ़आल को सब्र और खामोशी से बर्दाश्त करे. बल सेंटेंस ने मुसरा द लाइफ ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इज अ सुपर्ब एग्जाम्पल ऑफ टॉलरेंस. पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की जिंदगी रवादारी या बर्दाश्त की बेहतरीन मिसाल है. पदी के मुंग सर द लाइफ मानदा जिंदगी, प्रॉफिट मानदा पैगंबर, सुपर्ब इंग्लिश मानदा एक्सेलेंट, और उर्दू मानदा आला तरीन, बेहतरीन, शानदार. टॉलरेंस मंगा तिरुवती सेंटेंस के वेलेव और ददी मानदा बर्दाश्त या तहम्मुल. It his tolerance
that let him forgive his worst enemies. worst چې کوم دی دا موږ سره سوپرلیټیو ډیګري ده او د دې پازیټیو ډیګري چې کوم ده هغه موږ سره دا بیډ سیکنډ یعنی کمپیریټیو ډیګري چې کوم ده هغه موږ سره دا بیډ ورس او بیډ ورس او تھرډ سوپرلیټیو ډیګري چې کوم ده هغه موږ سره دا ورسټ. जी तर्जुमा था ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्दाश्त थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बदतरीन दुश्मनों को भी माफ़ किया. टॉलरेंस मंगती हुई थी पेरमगी तदी माना था बर्दाश्त, देट माना था की, हिम माना था उसको या उसका, फारगिव फर्स्ट फॉर्म दे और ददी सेकंड फॉर्म सर दे फारगिव और थर्ड फॉर्म सर दे फारगिवन दामंग सर इर्रेगुलर वर्ब दे ददी माना था माफ़ करना. वर्स माना था बदतरीन. इनिमीज द इनिमी जमा दे او د دې معنا دا دشمنو. کله چې یو ورډ په وای منی ختمیږي او دا غي نمخ کې کانسوننټي مطلب انیمی چې کوم دی ای ام وای نو وای نمخ کې با کانسوننټ دی د دې وجنه د دې چې کله موږ جمع لیکو نو وای به موږ په آی کې بدلو او ای اس په سره لګو د دې د انیمیز چې کوم دی دا د انیمی پلورل دی. Truly, he is an epitome of tolerance, forgiveness, patience, and compassion. دغه معنی چې دی دا ورته په دې یو ورډ سره مالي کلی د ټولي معنی دا بشک هی معنی دا وو epitome د دې معنی دا نمونه یا مثال. tolerance منګویل forgiveness معافی, patience صبر, compassion همدردانه رویه. बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बर्दाश्त دا ورډ چې کوم دی دا برداشت دی په دې کې د الف کې دا سیوالی کړی شوی دی نو دا بدن سره نوٹ کې دا برداشت دی. برداشت معافی صبر اور हमदर्दाना रवैये का एक नमूना है. The Holy Quran described him as rahmatul lil alamin. اوس دا د دې رحمت للعالمین وضاحت ته چې د دې سمانه دا په پیرنټس کې باندې a mercy unto the whole mankind and the universe یعنی دا د رحمت للعالمین معنا شو. ترجمه شو قرآن پاک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کے نام سے یاد کرتا ہے. د رحمت للعالمین مانا ساری انسانیت اور ساری کائنات کے لیے رحمت. پدې کې موږ سره فرست سیکنډ او تھرډ ورب چې موږ سره کې استعمال شوی دی هغه موږ سره دی ډیسکرایب د دې سیکنډ فارم موږ سره دی ډیسکرایب او دې معنا بیان کړل.